كچرتي راشد زرقوت مشور اوڑا اڑے استری سفر نفس زمین کے کم اخرے مقام دے اگے تر اور سیدو دا ونسرے زمین لیک دے تمہیں چھ پشتران دوانے مشہور ہے دا تاسو کتلے شے بالکل پکی واور ہم پتر زینی جائے گی دا زمین سر کرین لیک دے دے پورا ولاڑی ما تاسو پتر شے دا پکی ٹانگ دے او خوشاله په دې يم چې مخامخ چې کومه کتن تاسو په نظر راځي دا موږ سره خوندار کې میلاو شو سره مردان دي د مردان نو د فخر خبره ده چې را دلته هم د مردان نه خلک راځي او دي دغه بیوټي چې مې په سترګو باندې خلک ته خي نو څومره کتون کې چې موږ ګوري بالکل دلته راتلی شي